زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر کوټه سنگی سیمه له شاری بنظمیو پاک شوه. د کابل ښاروالۍ د درېیمې او پنځمې ناحیې مسؤلانو په ګډه د یاد ناحیو د وصل سیمې له ښاري بنظمیو او نورو خنډونو چې د تګ راتګ پر وړاندې ستونزې راولاړې کړې وې پاکې کړې. په یادو عملیاتو کې له زدران مارکیټ تر مبارک سنټر پورې دواړو لورو ته پلې لارې له لاسي توکو پلورونکو سیارو کراچیو او د هټیو مخې ته له ناقانونه رغونو پاکې شوې. ورته مهال د سیمې یو شمېر فعالیت کوونکو د مسؤلانو کړنې وستایلې او له دوی وغوښتل څو په دوامداره توګه له ښاري نظم څارنه وکړي. اوس موږ د شروع صاحب په هدایت باندې موږ اوس فعلاً د اول قدم کې نو د فعلاً لپاره موږ د کراچیګانې یو لن موږ تنظیموو او نور دویم لته موږ اجازه نه ورکوو تر څو د موږ پیاده او حریم د سړک چې د کراچۍ له خوانه نیول سوی وه نو دا بېرته موږ ترې ازادوو او خلکو ته اسانتیاوې رامنځته کړي. مسؤولانو له ښاریانو سره ژمنه وکړه چې دوی د ښاري نظم راوستلو ته ژمن دي او په دوامداره توګه به ښاري بې نظمۍ څاري.